زمانم ډاکټر شمیم سعید دی. زنن تاسو ته کووید 19 ویکسین په باره کې معلومات درکول غواړم چې دا څومره محفوظ دی او تاسو ته به کله ملاوی کی او تاسو ملاویدلو نه پس به دا څه کوئ. دا ټول معلومات په دې ویډیو کې تاسو ته ایچ ایس سی کمه چې د آیرلینډ والا صحت محکمه ده ډاکټرانو او ساینسدانانو طرف نه دي. تاسو کوشش وکړئ چې تاسو نور معلومات آنلاین باندې غلط معلومات وانخلئ، ځکه چې ډیر زیات غلط معلومات په آنلاین باندې ملاویږي او هغه ټیک نه دي. اوس تاسو ته ایکسپلین کول غواړم چې دا ویکسین بس تاسو څنګه مدد کوي. که تاسو ته دا ویکسین ملاویږي نو تاسو یې ضرور واخلئ. تاسو ته پته ده چې دا کووید 19 بیماری ډیره سخته بیماری ده او په آیرلینډ کې زرګونو خلک دې نه مړه شول او په دنیا کې میلیونز خلک دې د بیمارۍ نه اوسه پورې مړه شوي دي. او دا بیماری داسې ده چې هر یو انسان په بدله قسم اثر کوي. هر کس باندې د دې بیماری اثرات بدل بدلی. دا ویکسین چې کم تاسو ته ملاویږي دا ایچ ایس سی طرف نه فری ملاویږي. د دې هیڅ قیمت نشته او دا چې دې تاسو دې بیماری نه او ناجوړتیا نه به پروټیکټ ساتي. اوس تاسو ته ایکسپلین کول غواړم چې دا ویکسین څومره سیف دی. کم ویکسین هم چې دلته آیرلینډ کې لګي نو هغه یورپین هیلت ایجنسی نه منظور شوی او هغه کې ډیر زیات ساینسدانان او ډاکټران کار کوي. هغې نه پس دا ویکسین منظور کی. هغې نه پس آیرلینډ کې او ډیرو ملکونو کې دا لګولی شي. خو څنګه چې هرې دوایې سره یا ویکسین سره لږ شان د موزر اثراتی نو دا ویکسین هم تاسو چې ولګوئ نو کیدای شي تاسو ته به انجکشن سایټ باندې درد کیږي یا به تاسو ته تبه ولګیږي یا به ستاسو جوړونو کې درد دي یا به ستاسو زړه خرابي. خو دا ټول اثرات به یو یا دوه ورځو پورې هغې نه پس به دا هر څه ټیک شي. ډیر کم خلکو ته ډیر چې کم ډیر زیات حساس وي هغوی ته به الرجیک ریاکشن کیدلی شي یا هغه ښځې چې کمې چې امید سره دي نو هغې ته پکار دی چې خپل ډاکټر ته یا څوکم چې هغې ته ټیلیفون کوي او دا ویکسین ورته وایي چې ولګوئ هغې ته ډیر زیات معلومات ورکړي. تاسو ته به یو کتاب هم درکولی شي او دا کتاب تاسو د ایچ ایس سی ډاٹ آئی په سایټ باندې هم لیدلی شي. دا کتاب ډیرو ژبو کې ترجمې شوی دی او دې کتاب کې ټول معلومات په دې ویکسین په باره کې به تاسو ته ملاو شي. تاسو دا خبره یاد وساتئ چې دا ویکسین دنیا کې ډیرو خلکو ته آلریډي ملاو شوی دی او دغه خلک ډیر زیات هغې ډیر زیات کلوزلی مانیټر شوی دی او هغې باندې څه غلط اثرات نه دي شوي د دې ویکسین د لاسه. اوس تاسو ذهن کې به دا سوال راځي چې څوک خلک به دا ویکسین پکار دی چې واخلي. اول به دا ویکسین هغو خلکو ته ملاویږي چې چا چې عمر 15 کالو نه زیات دی یا هغې د صحت محکمه کې مریضانو سره کار کوي یا هغې عمر 15 کالو نه کم دی خو هغې چې کم دی بیماران دي هغې ته ډېرې سختې سختې بیماریانې دي نو هغې ته به دا ویکسین ملاویږي. هغه خلکو ته به هم دا ویکسین ملاو شي کم چې ډېر زیات نږدې یو بل سره اوسیږي یا ډایرکټ پروویژن سینټرز کې اوسیږي نو هغې به هم ایچ ایس سی ډیر زر به ورته ټیلیفون وکړي یا به ولا میسج ولیږي چې هغې ته ویکسین هغې ته ویکسین والا نمبر راغلی دی. مونږ تاسو ته دا ډیر زیات په زور باندې وایو که تاسو ته دا ویکسین هغې ټیلیفون وکړي نو تاسو دا ویکسین ضرور واخلئ، ځکه چې دا به تاسو د کووید 19 نه محفوظ ساتي. اوس تاسو ته دا ایکسپلین کول غواړم چې کله تاسو ته دا ویکسین ملاو شي نو څه چل به کیږي.
دا خبره یاد اوساته چې تاسو ضروری نه ده که تاسو نه غواړئ نو تاسو دا ویکسین ما اخلی او د دې یارې نه وانخلی چې تاسو به دلته کم د اوسیدلو والا درخواست ورکړی دی یا ستاسو ویزې والا درخواستونه دي هغه به کینسل شي یا تاسو ته به څه تکلیف پیښ شي. نو ستاسو مرضی ده که تاسو دا ویکسین نه اخلی نو داسې به هیڅ تاسو ته تکلیف نه پیښ کیږي. خو تاسو کوشش وکړئ چې دا ویکسین که تاسو ته آفر شي نو تاسو یې ضرور واخلئ ځکه دا به تاسو د بیمارۍ نه محفوظ وساتي. داسې ډیر کم کیسز کې کیدلی شي که تاسو ویکسین واخلئ تاسو به بیا هم کیدای شي چې بیمار شئ. تاسو به داسې هم کیدلی شي چې بیمار وې او تاسو ته پته هم نه لګي او تاسو به دا بیماری خپل ځان نه خپل تاسو سره نږدې کم خلک دي هغې ته ورکوئ. نو تاسو ته مونږ دا درخواست کوو چې اوس هم خپل لاسونه صفا وینځئ، یو بل نه فاصله زیاته ساتئ، د دوه میټره فاصله ساتئ او خپل مخ چې کم دی هغه فیس ماسک سره کور کوئ. او تاسو ته مونږ دا درخواست کوو که تاسو ته څه علامات دي تاسو خپل جی پی ته فون وکړئ یا خپل ډاکټر ته فون وکړئ. تاسو ته نور معلومات اوس چیرته نه میلاویدلی شي. تاسو ته که نور معلوماتو ضرورت دي نو تاسو hse.ie ته تللی شئ یا خپل جی پی ته فون وکړئ یا خپل دواخانې ته فون وکړئ فارمسیست ته نه هغې به هم تاسو ته نور معلومات درکړي. ستاسو ډېره مهرباني چې تاسو دا ویډیو ولیدله. نو تاسو که کوشش وکړئ چې دا تاسو مخکې خلکو ته هم فورورډ کړئ چې هغې ته هم دا معلومات ملاو شي او تاسو سیف اوسئ. الله پامان.